अस्सलाम वालेकुम په خیر رالی تاسو څنګه یې تاسو به ان شاء الله چې په خپل کورونه کې آباد یې ټیک ټاک به تاسو د پاره نن زما ریسپی چې دا اغا چیز سلایسز ریسپی دا نو راځئ چې ریسپی سٹارټ کو او ریسپی سٹارټ کولو نه پهله که تاسو زما په چینل نوې نو پلیز زما چینل چې دی اغا تاسو سبسکرایب کړئ د نور مزیدار او د نوې ریسپیز د پاره پیج دی اغا ما نیم ګرم کړل او د نیم ګرم کولو نه بعد ما فلیم چې دی هغه بند کړلو اور مې پسې بند کړلو او سرکه چې د هغه زه رو ورکې ایډ کوم زما د ایکسپیرینس مطابق چې سرکه تاسو یو زی تاسو ایډ کوئ بیا چیز چې کوم دی هغه ډیر کم تی راوځي او چې داسې تاسو سرکه سلو او ګریجولی تاسو ایډ کوئ نو هغې سره چیز چې دی هغه زیات راوځي د پینه نو د پاره تاسو چې کلم چیز جوړوي نو چې سرکه چې دی هغه تاسو رو پکې اچوي اوس چې چیز دی هغه ما چاڼ کړلو ټوله او اوبو مې ته وباسلې اوس چې مزید نورا لک شانتم اوبو پکې پاتې دی هغه ټوله زته هغه کم چې د سرکې ټیسټ چې کوم هم دی پکې هغه ټول ته لاړ شي چې بیا زموږ چیز چې دی هغه ټیسټ خراب نه راځي د دې چاڼ کول چې دی او د دې نه اوبو ویستل چې دی هغه هم ډیر زیات ضروری دي نو دا تاسو دا سټپ میس کوئ ما تاسو ضرور فالو کړئ او تاسو کوواړئ چې تاسو د پیازه چرته بل ریسپی جوړه کوم چې تاسو په خیال کې تاسو څنګه هم ریسپی غواړئ کوکینګ حواله سره بیکینګ حواله سره نو تاسو ماته په کمنټ سیکشن کې ویل شي هغه به زما د لپاره ډیره د خوشحالي خبره زه به ډیر په خوشحالي سره تاسو ته هغه ریسپی جوړوم اوس چې دی چیز د پاره به مونږ سوډیم سیټریټ اسید به جوړو هغه طریقه دا چې ټولو نه پهله به مونږ یو نیمبو جوس والو نیمبو داسې والی چې جوس لږ زیات وي پکې چې تقریبا 1 ټیبل سپون جوس ترې راوځي بیا هغې نه پس 1 ټی سپون چې دی د خوراکه ورکوټې چمچه هغې باندې بیکینګ سوډا بیکینګ پاوډر نه کنه او یو چمچه تاسو به اوبو والی او هغه پوری به تاسو دا مکس کوئ یا که نه مکس کوئ خیر د همدغه سی پرېږدئ چې څو پورې د ببلز پوره ختم شوي نه نو هغې نه پس چې دی تاسو به داسې ګرایندر والی چې تاسو څنګه ګرایندر آسانی سره اویلیبل وي هغه والی هغې کې به یو کپ چې دی هغې باندې څلورمه حصه به تاسو پې والی سوډیم سیټریټ اسید چې موږ جوړ کړی دی هغه به تاسو پکې ایډ کړئ او د کوم چیز چې دی دا به هم تاسو پکې ایډ کوئ خو د چیز چې دی دا به تاسو داسې ورکوټې حصې کې کوي ورته چې بیا تاسو ګرایند کولی کې تاسو د پاره آسانی وي او ګرایند کېږي زر او دا به چې تاسو ګرایند کوئ هغې نه پهله به تاسو داسې یو ټی سپون چې دی فوډ یلو کلر به تاسو ایډ کړئ زیړ کلر چې وي که تاسو سره زیړ کلر نه نو تاسو خیر دی کورکمن چې تاسو پیژنئ ټرمیک هغې پاوډر هم تاسو پکې ایډ کولی شئ بیا هغې نه پس چې تاسو مزیدار غوند کې چې تاسو دا ګرایند کوئ نو دا به تاسو یو ډش ته وباسئ اوون پروف ډش چې وي چې ګلاس والا ډش وي یا خیر دی که اوون پروف هم نه تاسو به سټیل والا هم اغوستلی شئ چې تاسو یو بل لوښي کې ګرمې اوبو اغوستئ هغې د پاسه به تاسو باول کېدئ او دا به هغه پورې مکس کوئ او هغه پورې به تاسو په ګرمې اوبو باندې ایښې وي چې څو پورې د چیز چې دی دا پورا کمپلیټلی میلټ شوی نه او ښه مزیدار ټیکسچر یې نه جوړ شوی اوس دلته چې دی ما 2-3 چمچې کوکینګ آیل پکې ایډ کړل دا تاسو به ضرور ایډ کوئ او که کوکینګ آیل تاسو نه ایډ کول غواړئ نو تاسو بټر هم ایډ کوئ شئ او کوکینګ آیل که تاسو ایډ کول نو تاسو به سمپل کوکینګ آیل ایډ کوئ د ټیسټ والا نه اوس دلته چې دی ما مالګه ایډ کړله او مالګې کوانټیټي چې دا هغه ما د چې په ورکوټې چمچې باندې څلورمه حصه ایډ کړله او دلته زموږ چیز چې دی کمپلیټلی میلټ شو او دې شانته ټیکسچر یې رالو اوس دا چې دی مخکې پروسس ته تیار دی او هغې نه پهله چې موږ چې کوم هم ډش ته دا اچوو هغه به موږ د آیل سره ګریس کوو آیل به لږ پې لګوو ډېر زیات هم نه بس لږ شانتې به لګوو چې دا چیز چې دی هغه چې کله بیا موږ راوباسو بیا چې آسانی سره راوځي چې زموږ چیز ماتېږي نه خرابېږي نه دې د وجې به موږ لږ شانتې ګریسینګ کوو د آیل سره تاسو به داسې یو ډش کې چیز چې دی هغه به تاسو داسې پیلاو کوئ او تقریبا 2 سے 3 غنټې تاسو به دا فریج کې کېدئ او که تاسو جلدی وي نو فریزر کې 1 غنټه کېدئ نو دا چیز چې دی هغه به ریډي اوس تاسو زه د 2 غنټې پس ریزلټ ښایم
تاسو ته به اوس زه ښایم چې زموږ چیز چې دی هغه څومره پرفیکټلی جوړ شوی دی، څومره مزیدار ټیکسچر یې دی. تاسو دا وګورئ، دا سلایسز ښه مزیدار ما جوړ کړل. تاسو دا چیز خپل کور کې ډیر آسانی سره جوړولی شئ. بس تاسو دا سټیپس چې دی دا ایگزیکټلی فالو کړئ، نو تاسو به داسې ښه مزیدار چیز جوړ شئ. بلې ویډیو پورې ماته اوس اجازت راکړئ، سبسکرایب کړئ زما چینل. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. الله حافظ.